ومصدقا لما بين يدي من التوراة وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم. وزدلت نور دري وجوهات عبدية عيسى عليه السلام ذكر كيدي. ومصدقا من وجئتكم مصدقا زتا سلر عقلهم تصديق كون كم لما داغ كتاب بين يدي جزمان مخي نازل من التوراة جتوراة دي زوی ده توراتم تصدیق کن او بل داده چه ده یهودو که ده سرکشی دیره و تاسو ده بروز کرش ده اگوی ده سرکشی ده لاسه پا اگوی بانی بازی حلال شین اللہ سکن حرام کنی پا تور ده سزا روز تو برازی صورت انعام که بمزی کرش سوره نیسا که بمرایشی انشاءاللہ فبظلم من الذین هادو حرمنا علیهم طیبات اللہ ما بی طیبات حرام کن پاک شینه ول یهود کی ظلم سرکشی بگڑے رہا نو دے عیسیٰ علیہ السلام کتاب چرا گو دے نبوت زمانہ را گا ناغ پا یهود چکم شئین حرام وغا اللہ حلال کرن دے دے پا دین کس را گا آسان کیا را گا فراخی را گا مداغی تذکیر کن ولی احل لکم دے پارا دے جزب حلالو مستاز دے پارا بعض اللذی بازی غسیز حرم علیکم چا حرام کڑیشو پتا سباننے بازی سیزون چا پتا سو حرام دا بزا حلالو سوال دارے چھ حلال اول خود نبی کار نہ دے حلال حرام دے چاہ کار دے دادا اللہ کار دے نبی خود ازان نہ حلال حرام نشی کولے سورة تحریم کی بتاسو لرش یا ایوہ النبیو لیم تحرم ما احل اللہ لک ولی تحرامے بزان مانے بشے چھ اللہ حلال کرے دے آخری نبی تا دا اجازت نو انتا بوزاحت کو تحریم لغوی انتا مراد دے بندش چوتا با بزان مانے مو بندو حلال خوراک کنے چ اللہ در اجازت در کر نہ دل تب مانا د بیان دا ولی احل من بالبیان زب حلالون پ بیان اول وسا نبی دا طریقہ دی وجنا پیغمبر تج باز خلق شارع وی کنا شارع نو شارع بو تو گرا پدی مانا باندې نه وی چگنی نبی شریعت جوړ کړه یا حلال او حرام جوړ کړی دی نا شارع او تو پدی مانا و چې شریعت پیش کړه الله او تو ور خودلې دی او په وحی و ترانه غلې او به پیش کړل دا قشان ته نبی ته چې کله نسبت د حلال حرام کیږي دا معنی په بیانولو سره هغه بیان کوي د حلال او حرام معنا دا زبرته بیان وکم د بعضی هغه سيزونو چې په تاسو مخ کې حرام زبرته په بیان معنی هم چې حلال شو وجئتكم ما روڑی تاسو ته آیت النور معجزات من ربکم استاذ در رب طرفنا فاتقوا الله نو یریږي دا الله نو اطیعونه او زمای طاعت وکي فاتقوا الله کی توحید ته اشاره اطیعون کی تعد نبی ته اشاره او دقت ته ویل کیږي د دین خلاصه تقوا او اطاعت دا د دین خلاصه ان الله ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم ورسط صراط مستقیم وی دا اللہ عبادت تاسو ته مایه دینه صراط المستقیم کې ویلو کړ چې صراط المستقیم مصداقات بدل قران کې زی په زی راش البته موږ مختصر ویلو یو صراط المستقیم د الله بندگی کول په عقیده توحید نه کدی ات کول او دا علت دې د مخک فتق الله دا پاپ الله نه یو یری گئی ځکه ان الله یقینا الله ربی زما رب دی او ربکم او استاذ رب دی فعبدو نو خاص دا عبادت وکي فعبدوه دعوت دې توحید او عبودیت توحید الوهیت متول یو از د الله بندگی وکړه ګور دا عیسی علیه السلام دعوت دا یې دې ویل زما عبادت وکړي زما د مور بی بی عبادت وکړي نه یو از د الله عبادت هاذا صراط مستقیم دا د لار نیغا ګور دا الله عبادت او توحید کې نیغا لار وي نیغا لار دا دی وجه نه کوم انسان چې مونږ کوي په مونږ کې وي ته نه صراط المستقیم او به یوازې د الله بندگی نه کوي د غیر الله او د دربارونو او غیر او د الله نه غیر د نور نور خلق عبادت کوي نه دا په صراط المستقیم نه دی روان فلما احس عيسى منهم الكفر قال من انصاري الى الله
دلته اوس مجاهده ذکر کړي دي عيسى عليه السلام او دا هغه د مرګرو چې دا مجاهده دوی د څه لپاره کړلې ده؟ دعوت التوحید والرساله، د دعوت د توحید او رسالت لپاره. عيسى عليه السلام ته پته ولګېده معاشره ټوله خلاف و يهود او د هغه زماني حکومت دې وجلو ته د خلاف شو ټول. نو د ملګرو ته ویلې، ملګرو ما سره به د دین په دې کار کې څوک څوک مرګري او مدد برا سکے، د قربانی وخی کنه، د قربانی په وخت کې به د ملګری پته لګي چې سخت راشي تکلیف راغی، نن بیا هم اسباب ته محتاج دي کنه. ملګرو نه یو تعاون غواړي په باب د دین کې. حواریین مرګري د مخلص حواری مخلص مرګري ته وایي، لکه رسول ان شاء الله وضاحت کوي هغه ته مم یو کنه، منګ د الله توحید هم منلې، موږ تابعدار یو د دې دین، کوم دین چې تاسو ته راخوډلې دي موږ نور رسو کېږو. فلما احسن کله چې خمالون کړو عیسی، عیسی علیه السلام منهم الكفر، د دې خلقونه کفر. احس معنا صدا علم ووجد، معلومه کو وی موږ د دې خلقونه زجاج رحم الله و چیرې دا خلق خو زما سره نور دښمنی کوي، مخالفت کرا پاسه نو دا خبره چې کله معلومه کړه دا کفر د دې کافرانو دی یوهودنه. نو قال عیسی علیه السلام ویل من انصاری الى الله، څوک دې زما مددگار د پاره د الله. د دې معنا حسن بصری رحمت الله علیه داسې کړی، من انصاری فی السبیل الى الله، څوک دې زما مددگار په هغه لار کې چې الله ته رسیدلې ده. ځکه زه خو د الله لارې ته دعوت ورکوم کنه، نغه الله ته کوم الله راتلی په دې لار کې ما سوق ولاړ ده. نو قال الحواریون ویل هغه مخلص مرګرو، نحن انصار الله، من مددګاران یو د دین د الله، موږ انصار الله یو د الله د دین مددګار. آمنا بالله، موږ ایمان راوړې په الله باندې، واشهد او گواشا باننا مسلمون، و دې یقینا موږ تابعداري کوونکي یو او د الله د دین او توحید ته غاړه ایښی ده. استا حکم بمن؟ قال الحواریون، حواریون جمع ده حواریون، حواری چا ته ویل کی؟ دا ده حور نه ده حور، سپینوالی ته ویل کی، چې سپین صفا دوستی، چې دا په دوستانه باندې او په وفا باندې سره شک نه کوي. ځکه الله وی دا حواریون مخلص مرګری ده، د زړونو پاکو صفا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حواریین سوق دی، د دې معنا چې کوم د حدیث کې راغلی، او اصحاب یاخذون بسنته ويقتدون بامره. حواریین دا مرګری وي چې د نبی سنت را ټینګړي او داغه د امر اقتدا کوي. دا سم د عیسی علی السلام تابع دی. ندی ویل نحن انصار الله، انصار الله من انصار دین الله، یا انصار نبیه و دینه، دا الله د دین او دا الله د نبی مون ملګرتیا کو، مون ایمان راوړی په الله باندې، او شهدا او گواشه بیا نه مسلمون، په دې چې یقینا مون غاړه کې خودون کیو. ربنا آمنا، پس د اقرار الایمان او الاسلام نه اوس الله ته تضرع کوي، د مرګري حواریین دا وی دعا لرو. ربنا یا زمان ربا مننا، مونگ ایمان روڑے بیما پاغ کتاب باندے انزلتا چتا نازل کڑے دے، واتبعنا الرسول، او تابیداری کڑے مونگ در رسول، فاکتبنا نیا اللہ مونگ اولی کا مع الشاہیدین، سرد گوائی کون کنا، چاچی دا اللہ را توحید گوائی کڑے دا، چاچی دا نبی دا رسالت گوائی کڑی، اللہ مونگ پاغ کسان کی اولی کا. دیو جنال تا قرطبی مانا کئی مع الشاہیدین مانا، مع الذين شهدوا لانبيائك بالصدق، يلا من ده خلق سرولك تستاد پیغمبرانو د پاره گواہی کړي د ابو د صدق چې د الله رښتونی پیغمبرانو په ده خلق کې الله مون ولیک. ندی و جن دي کې ار هغه کس مراد دي چې په ار زمانه کې د الله توحید منل او د هغه وخت پیغمبر تابعداري کړي. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين، وصلى الله
د يهودو د عيسى عليه السلام دشمنانو پټچل وکړل مکر یې وکړل داغه د قتل لپاره خلا تدبیر وکړ خيستا داغه د بچاو لپاره ومکروا دي خلق پټچل نو وکړو جرګي وکړل پټه پټه د قتل د عيسى عليه السلام مکر په لغت کې ستو یا ستر پردی ته ویل کې مکر کې لغت انده معنا هر پټ تدبیر ته ویل کې به د پټ تدبیر چې کومه مکر دا دوه قسمه یو محمودی بل مذمومی یو هغه چې هغه بدی ویل شوی دا چې کله ته حق خلاف مکرونه کنه دا بد مکر دی دویم مکر دی چې هغه خه مکر دی د کافر سره داغه په خلاف کې ته تدبیر کې پټ دا خمه کړو وګور الله ځان تم د مکر نسبت کړي الله ته ګور ماکر نه ویلې کی د الله رب العالمین په اسماء الحسنا کې ګور به ماکر نشته ومکرو دي خلکو پټ چلو کړو د عیسی علی السلام د قتل ومکر الله والله رب العالمین تدبیر وکړو دا غد بچاو د سیمانه وکړو او وی مکر وکړو پټ چلو نه جوړ کړ د عیسی علی السلام د قتل او الله تدبیر وکړو نو پټ چې دوی نه پوهیدل چې ګنې عیسی علیه السلام به د سیمون نه بچ الله رب العالمین په خپل قدرت یو تدبیر وکړو دا غد بچاو والله الله چې خیر الماکرین ډیر غره ده تدبیر کوونکو نه دی اذ قال الله دا اوس ګوره د الله رب العالمین غد تدبیر دی په کلي انداز باندې چې الله رب العالمین عیسی علیه السلام څنګه بچ اذ قال الله باور کی چویلی والله یا عیسی ای عیسی انی متوفیک یقینا زتا پورا قبض کوم تدیز مکن دی پورا اخلم بعضی خلق را لگی دل لکا قادیانیان یا بعضی نوری گمراہ ڈلی اوی دی عیسی علیہ السلام قتل او دمر قیل رو توفی معنی پا مرگ باندی کرده حالانکی پا اصل عربی لغت کے توفی معنی اصل د وفات اخذ الشيء وافيا دا معنی یو سیز پورا اخستل حقیقی معنی دا دا گورا او دا وفات چې د مرگ دا پار استعمالی گی دا مرگ پا معنی که مجازن استعمالی گی زکر انسان هم بس اللہ والی کن روح تی واخست جو خلق وفات شد دا موت دا پار چی دا استعمالی گی مجازن خپل حقیقی معنی دا یو سیز پورا اخستل نالا عیسی علیہ السلام توی تاز پورا اخلا پورا خستل دا دی روح سره د بدن نه دی اخلا او بیا دی ځان ته اوچتوم ورافعک الی ګور وته الله وی تا بیا ځان تر اوچتوم او د دې کافرانو نه دی خلاصوم دوی ضرر نشي درکول نه الله رب العالمین عیسی علیه السلام سره د بدن سره د روح نه برخې جوړه او دوی مسمان کړي ورافعک الی او ډیر ظالمان دي سيدي چې هغه د عیسی علیه السلام د رفع نه منکر دي د نزول په اړه کې متواتر احادیث راغلي چې قیامت نه مخکې به عیسی علیه السلام نزول کوي د دین منکر دي او کوم انسان چې د متواتر احادیثو نه انکار کوي دا مسلمان نه دی ډیر چې ګمراهان دي احادیثو نه انکار کوي په دې باندې خسته تحقیق چې قتل غواړي په دې مسله کې چې دا حیاتی مسیح علیہ السلام او د نزول مبارک او چا چې دلته دوکی کړی د دې د شبهات پرد کې یو خپل کتاب مولانا میر محمد ابراهیم رحمه الله یو دومره عجیب کتاب دی کله ته تعجب وکړي د دې انسان دی علم شهادت القرآن په نوم باندې شهادت القرآن سلور سو نبر صحیح دقه یو مسلې چیرلې د عیسی علیه السلام د حیات مسله او په هغه زمانه کې قادیانیان نور گمراه ډلې چې دا غي څومره اعتراضات دي خاص کر دا غي ټارګټ غلام احمد قادیانی و دغه کتاب چې ډیر ناشنا کتاب دی خو هغه کې بعضی فلسفي او منطقي اصطلاحات دي د امام غزالي اقوال راوړي د ابو علي سینا اقوال دي بکې دغه نن د بعضی نور علما او اقوال دي بکې نو کتاب دومره عجیب علمی کتاب دی چې هر سړی به پوهیږي نه چې سیر لکه علمي کمزور دی ناشنا کتاب یې لیکلی حضرت الله فرمایي یا عیسی انی متوفیق اے عیسی علیه السلام زه تا پورا اخس تا لره پورا اخس کوم کې هم پورا دې قبض کوم د دې ځمکې
ورافعك الي وترى قرتكم اخبل زانتا رفع عين مراد ور رفع حقيقي ده رفع حقيقي مراد ده مجازي نه ده چې ده مجاز معنا ته بازي خلق کړي نه الله حقيقتا پورته کړل اخبل زانتا ومطهرك وزتا پاکوم من الذين ان بچكوم دي من الذين كفروا ذاك كسانو نج كافراني ورافعك الي الله رب العالمين ده الدليل اللي بدي ان الله رب العالمين شرط ده فوق العرش ذك الله الي خبل زان تي نسبه زان تربت الله رب العالمين بر طرف كانوا دو اسمان تي وخيجو ده طول دلائل زين كي كينوي ده الله رب العالمين بيستوى وان ده دليل جل رب العالمين فوق العرش دي كما يليق بشانه وجاعل الذين وزبوا غرزوا معك سان يتبعوك جستا تابدار دي فوق الذين كفروا ده پاس ده كسان وش كافران دي لا يوم القيامة ترز ده قيامت پوري سوك جستا تابدار دي دي با پا اغ خلق مجدكم جكم كفر کرده تر قيامت پوري بدا كاركم فوق فوق چتوالی توی پا مرتبه کیو کو حجت تا دی مقصد دانه دی چیگه نزبه لحکومتونو ورکون بازی خلق زین تا دا شبه را ازی چه بولت تخو اللہوی عیسیٰ علیہ السلام چه صبح تابی دار دی دا با اللہو چتوی پا کافران تر قیامت پوری دیر کرد تخو مسلمان ها دیسی کمزوری دی اخر پا حکومتونو دا کافر پا لیس کی نا دل تا فوقیت اللہوی زبه مچتون وچتوالی پا دلیل کی مراد دی او پا حجت ام دا وجه دا چه دا یورپ او د مغرب پزما کا باندې چې د کافر زما کا ده کنه ډاکټر زاکر نایک سم ال تطلع د عیسایم سره مناظری کړی دي يهودو سره مناظری کړی دي او هغه با قاعده خپل شکست منلې ده د ټولې مجمع په مخ کې برتانیې کې کوم مشهور مناظره شوی و ډاکټر ویلیام کیمبل سره او په قرآنی اعتراضات کړی دا غیر ډاکټر سره مکمل جوابات ورکړل به ټولټ ډاکټر زاکر نایک سوالات پر هغه زندي جوابات نشم کولای خپل شکست کې خپل ومانه بل وخت کافری خو د سین صاحب پسند دی د خپل دغه مانی چې ما کې غلطی ده په ځون پر معاشره کې بعضي اهل بدع خبر په باطل او تی بوتي بو ویل کې خبر نه مزانو بس یو بس هغه چې خبره دې کمزور ده بس ما خبره کمزور ده دې زت خو مکه وابن ثم الی بیا زما طرف تمرجعکم واپس لستاسو الله فرمایي به مال راځي فاحكم بينكم نزب فيصلكم استاسمينسكي فيما باغسكي كنتم فيه تختلفون كتاسو باغيكي اختلاف كولو وكم خبرك جستاسو اختلاف ودي فيصل بذكم قيامت برس قد فيصلو رزندكم فأما الذين كفروا نوز دو دليل دي تتبسيل دي فيصلي و قيامت برس بان نا اول كافران تتخويف الدنيا العذاب وركيو بيد آخرت طول كفار خاص کر هغه کسان چې کفر یې په عیسی علیه السلام کړ فاما الذين كفروا ورتي هغه کسان دي چې کفر یې کړی دي فاعذبهم نزل الذين عذاب لكم عذابا شديدا عذاب سخت في الدنيا والاخره په دنیا او په اخرت کې الله عز وجل په دنیا او اخرت کې سخت عذاب ورکړي شديدا من کیفیت شدید دي شديدا کی اشاره ده زیاده المقدار تم چې مقدار ډیر دی د عذاب او شدیدن کی اشاره د دوام ته چې همیشه عذاب دی او فی الدنیا والآخرة دنیا کې هم الله دې د عذابونو درکې او آخرت کې دنیا کې قید کېدل د مسلمانانو د لاسه قتل کېدل یا باغی جزیه مقرر اول د عذاب دی ګل و ما لهم نشتر دې لپاره من ناصرین څوک مددګاران څوک به مدد نشي کولای چې الله د عذاب نه بچ کی و اما الذين امنوا اوس بشارت او زیر مؤمنان واما الذين ارتجعوا كسان يامنوا ايمان رواه وعمل الصالحات او عملوا نيكدي بسنه طريقه باندې فيوفيهم الله بكرور كيدوي توجورهم اجرنا وثوابنا ذي والله لا جل لا يحب الظالمين من ان كيد ظالمان سرا ذي ظالمان لبلع عذاب وركيد دي ايمان وعمل صالحون خلاف روان او چاچي ايمان وعمل صالح ده اختياركم دي فيوفيهم اجرهم پورو پورو اجرونه باندې الله ورکړي ذالک نتلو ذالک اشارات دی مذکور بیان ته دا مخکې ذکر شو تا مذکور حالات
چتا سو اورید د زکریا علی السلام د عیسی علی السلام د مریم نتلو موږ د دې بیان کوم دال ولو علیک پتا باندې زمانه دی مینه الایات هدایتونه د قران دی و ذکر الحکیم او غنسیت دی چې حکمتونه نډک دی دا می چر تسول اوس تک الله ودا آیات دی د قران باجوی آیات مراد دی معجزات او امور خارقه چې په دې واقعیات کې تیر شو نتلو هو الله یمن دال ولو نسبت د تلاوت الله ځان تکړه حقیقتا دې دا و دا دلیل دی په دې باندې چې قران هو کلام الله تعالی قران د الله کلام دی الله دا من لستل دا قران دې لستل اول الله کړی جبريل ته به ورې دلې بیا خپل لستل جبريل چا تکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کړی ندی کې خطاب شو نبی صلی الله علیه وسلم او دا هغه د رسالت سید خپل کې اشاره شو ادا مینس کې جمله معترضه شو ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم دې جواب دی شبهه د نصارا نصارا یو شبه هو کړل نه کنه جی و دا عیسی علیه السلام چې دې د کې د الوهیت صفات خو ذکر دي چې تاسو له دې دې پیدایښت او سوچ کړی خاله که څنګه سوچو ته وو وي تاسو ګوره ټول انسانان د مور پلار روانه پیدا دي او د پلار نشه بغیر د پلار نه صرف د مور نه پیدا دي انو ما شکانه چې دا د الله جز دی او د الله زوی دی نعوذ بالله الله رب العالمین د قدرت ډیر آثار دی بده کې وای لہذا دا ابن الله دی او دا زمونږ د خیر او د شر مالک دی او مددگار او مشکل کشا دی دا غی جواب ورله الله ورکې دوی خود عیسی علیه السلام دا پیدایش ناشنا وګڼو کنه عجیب سی وګڼو عجیب الله ول مثال سو ورکې په عجب باندې دی مثال عجیب ویل نه الله ول عجب حال بیان الله فرمای ان مثل عیسی یقن المثال د عیسی علیه السلام مثال مراد دی حال او وصف د مثال مراد ده حال دی عیسی علیہ السلام وصف دی عیسی علیہ السلام عند اللہ دا اللہ کو نزبان دے کمثل آدم پشانتا دا حال دا آدم علیہ السلام دے دی تو تشبیح دیو ناشنا او دیو عجیب دبل دیر ناشنا سا تشبیح العجیب بالاعجب ہوتا ہو تشبیح العجیب اعجب ہو رہا خلقہ دا آدم علیہ السلام اللہ پیدا کرو من تراب دا خورنا راشه کنه دا وګوره ته عیسی علیه السلام بغیر د پلار نه پیدا دی دا آدم علیه السلام څخه پیدا دی دا خو نه پلار و نه مور ته هغه ته تعجب کې الله و راشه تعجب دی ته وکړه ډیر عجیب خبره دا د آدم علیه السلام پیدایش نو دلته الله رب العالمین تشبیه ورکړه دا د عیسی علیه السلام د پیدایش په چا باندې ته آدم علیه السلام خدا آدم علیه السلام پیدایش خو ډیر ناشنا دی کنه ډیر ناشنا دی ځکه چې عیسی علیه السلام خو صرف مور خو اله بیا مشتا او دا غیب پر رحیم کې الله جوړ کو پیدا یې کو الته خو نه پلار شته او نه مور شته او د خاورې نه الله رب العالمین آدم علیه السلام پیدا کړ نو کدا ناشنا پیدایش د دې دلیلی چې څوک په ناشنا طریقه پیدا شي نو هغه نه دی الٰه جوړ شي نو بیا آدم علیه السلام نه غټ الٰه جوړول پکار دی کنه بیا پکار دی دا غیب عبادت وکړي او حال دار چې آدم علیه السلام عبادت په کائنات کې چرته چا نه دی کړی ځکه دا هغه زمانه کې ټول توحید را روان شرک به د نوح علیه السلام زمانه نه لږ مخکې شروع شو هغه 15 اولیا بزرګان ود سواع یغوث یعوق و نصر کوم چې سورې نوح کې راځي هغه زمانه نه به شرک را روان شو دا ناشنا پیدایش خو د دې دلیل نه دی چې ته به تاسو الٰه جوړې دا خو د الله قدرت دی او د الله رب العالمین د قدرت ناشنا نمونه آدم علیه السلام او دا په قران کې اول ځای دی چې د آدم علیه السلام پیدایش ذکر کده سنه د خاورې وروسته به تفصیل ته کوي چې دا خټه واو خمیره شو او تور شو بیا دا غیر چې کوم دی هغه ټکری پشان ټنګارې کو بیا کې الله روح واچو ابد له رسو راځي په سی سورته حجر کې او نور سورته کې ان شاء الله ثم قال له بیا الله تعالی ویلی دی آدم علیه السلام تکون کون من پوره انسان شه دما فیکون است پوره انسان شو اخو الله رب العالمین په کلمه ده کون معنی پای کې روح کو کلش نی پلار او نی مور وا او الله پیدا کړ او ډیر ناشنا کار خدا بس رب بل شی
چم دا هغه د غسی پختینه به الله دا خزه پیدا کړ دا بل ناشنا کا چې هغه دو سترګي پټې او تکلیف هم ته محسوس نشه او دا کومه پختې چې د زړه ته نږدې ده دا کور ولا مزکه انسان ته وي ډیره ګرانه چې کومه پختې د زړه ته نږدې ده دا کاګه د دین او الله پیدا کړ دا د بی بی حوا علیها السلام سترګي چرآو ولاوي کو تاسو کې وي زستا د پاره د زړه سکون یې موي مدافع حالات به ډیر ناشنا وي الحق من ربك فلا تكن من الممترين الحق من هذا الحق دا بیان چې کوم سوه شو د عیسی علیه السلام حالات دا حق بیان دي د کی اشاره وکړه له تفصیل د حال د عیسی علیه السلام طرف او د کی رد په يهود باندې نو په نصارا باندې هم دوه باندې رد دا بیان حق دې صادر د طرف نه فلا تکم من الممترین تمکه ګل شکون کنا شک په دې خبرو کې مکو فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم ګور دلائل او ته بیان کړه شبهات چې وکړ دي نسوارا او د نجران داږي جوابونه او تاسو کړه بیان یې کړ ټول اوس یې نه منه چې اوس هم بحث کوي پس د مناظره ونه او پس د دفی د شبهې نه راځي اوس چې د اظهار د حق لپاره څوک مباهله وکړي اوس ورله دعوت د صبر کوي دعوت د مباهله ولا ورکوي اوس ندی ته ویل راځي اوس چې مباهله وکړي خیری بو الله تعالی عاجزیو چې څوک پنا حق دی الله دې باغ باندې لعنت وکړي څوک دروغجن دی الله دې باغ لعنت وکړي الله دې هلاک کړي دوی چرته دا کار کولای شو دوی خدای مباهله نشو کولای اوس د دې تذکرہ الله دې تکي او دین نه معلومه شو چې مباهله هر وخت نه پکار علما دې آداب لیکلي دي مباهله چې د دابو مسائل د عقیده کې پکار د سينو فروعي مسائل کې دا نه ده پکار اگر چې امام اوزاعی رحمت الله علیه په بعضی فروعي مسائل کې د مباهله قائل او خپل هم کړو بعض علما یې قائل دي دا چې عقیدی مسائل کې دا د توس ډیره غټه مسله ده عقیدی سوره بقره کې تاسو اورئ چې یوهود سره مباهله او غیوه تفتیر دلته د نصارا سره فمن حاجك انا رسول چې تاسو سره جګړه کوي زمانه وی فيه پبارد دي عيسى عليه السلام کې من بعد ما پس دا غي نجا من العلم چراغ تا ته علم د قران علم نو مراد دي علم يقيني چې د قران دلائل اي نبي تا ته د قران په ذریعه باندې د عيسى عليه السلام په باره کې پوره علم راغی او تا دي خلق ته بيان کده نجران نه نسوارا وسه خبري دي وکړه او بیا دوی نه مانی او جګړه کوي او شبهه کوي او اعتراضات کوي فقلتو تو وای تعالی و راشه تعالی تعالی کوه معنا د علود کنه سخته تخته ګرځي او تعالی په هغه ذکر راځي چې ډیره غټه خبره انده غټه خبره تعالی سر دې سره ته او حضور را حاضر شه نه نه تعالی راشه ندعو من رب ادو ابنا انا خپل زامن او ابنا کوم استاد زامن امرا ولي ونساء انا زمن زنانا ونساء کوم استاد زنانا وانفسنا زمن ملګری زمن ورونا وانفسكم استاد ملګری ورونا ځکه په مباهله کې دا طریقه ده چې مباهله کله څوک کوي خپل خزه او بچی دا میدان ته وباسي عمر ګری ټول بوسودري که هغه وخت کې دس از زی دس موقع چې خزو بچین نه نبی په خپل مرګري ودري چې کوم نږدې مرګري خیره وکي الله مباهله کې دا طریقه نبی صلی الله علیه وسلم ذکر روایت کوي راځي خپل بچی خو نه وکنه ځکه واړو واړو وفات شي حسن او حسین رضی الله عنهما راوس وې د زما بچی ادا غننګ فاطمه رضی الله عنها ځان سره راوس ادا غننګ صحابه او ملګری راوس راځي زبازان تخیری وکم من دی اللہ حلاک کی کمون پناہ حقی وکت تاسو این تاسو مانی دی اللہ لعنت وکی واللہ محلاک کا چی دا خبر اگوی واری دل ایتا پتا ولی گی دا چی حلاکی بی تکتا دا اللہ حقی غمبر دی دخ منتا آغا حالات دی سالی سلام نویلی چی دا پا دی طولو کائناتو کی چاہتا نوی دا خبری آدی دمتا ویلی او پا دس از مکہ کی چی دا عربو پس مکہ کی دا سر چرته زمون ملک ته نه دی راغلی زمون د پادریانو خواله راغلی نه دی ته ته چا دا خبرې وکړلې خو الله ته وکړې کنه نه هغوی ویل یاره مونږ مشوره کړو
مشوره سوا تختیدل بس لا وتخت یوبل تل راځي وي خپل بس فر يا فر باندې عمل وکړه فرار يا اختيار وکړه فقلت تو تعالى راشه ندعو ابنا انا ممرا بلوغ بالبچي استاذ بچي ممرا شي ونساء انا ونساءكم او زمون زنانا استاذ زنانا بمعذري شي وانفسنا زمون ملغري وانفسكم استاذ ملغري انفس ملغرو تو ثم نبتهل بهم من عاجزكم ابتهال اصل کې لیکي اخلاص په دعا ته په اخلاص په دعا او دا غرنګ ابتهال لیکي د لعنت او د هلاکت دعا د هلاکت سوال به فنجعل لعنت الله انهم به غرزو لعنت الله على الكاذبين په دروغجن باندې چې هم تاسو څو دروغجن دي مثلا دي حالات کې ولا به لعنت کرازي نو وی به دي تعذير نشو او دا قانون دی چې کله مباهله سوکو کی کړه او بدی کله الله تعجزی وکړو خیره د الله لګی په انسان باندې دیو جن دا سګب شپ نه دی دا مباهله ګو ان هذا له القصص الحق دا تاکید دی د ما قبل لپاره سره د تفریع او د نتیجې د مخکې خبرونه ان هذا یقینا دا چې څه ذکر شو مخکې دا بیان له القصص الحق دا خامخا بیان دی دا حق نڑک بیان دا هغه بیان دی چې لولې شوی چې بالکل دا حق نڑک ټول دا حق خبرې چې الله وکړل هدا دې ټول خبر نتیجه سره هوا وما من اله الا نشته حق دار د بندګي الا الله سوا د الله نه بل څوک دې نتیجه شو دې ټول بیان د نجران د نصارا او صدې خبرو اترو د عیسی علی السلام د آل عمران خاندان د مریم تذکرہ دے طول الدلیل دلائل و نتیجہ دارا ہوا دے وما من الہ الا اللہ بس یوازی بندگی دا اللہ بکا وَإِنَّ اللَّهَ يَقِنَنَ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمِ خاصو مغد زورا ور حکمت والا فَإِن تَوَلَّو دا اس تخویر دے بس خبر بدیزی اس ختمین ورہ دا نجوات ناجران دا نسوارا و قیصہ دے برے ختم شو فَإِن تَوَلَّوْا فَاسْتَكْبَرْتُمْ فِي الْأَرْضِ مُخْرِجِينَ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ اللَّهُ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ پوېده په فسادیان باندې پوېده په فسادیان پیژنې لکه نه ده عذاب ورکولو الله یزم پیژن من عذاب بدر لکه ته یو چاته وې چې لکه هم پیژن ده هم پیژن ده ګور بس الله به مې ده مفسدان ز پیژن قل یا اهل الكتاب دا اوس دې ځای نه دی یو سلی یو آیت پورې بل خبره شروع شو د اهلي کتاب او توس دعوت ته عام اهلي کتاب اوس خبرې چرا چې چون کې مدینه ده کنه اهلي کتاب اوس هغه اهلي کتاب آی ته دعوت دی چې هغه کې خبایث منکرین التوحید او د رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم او هغه ته دعوت دی او په دې کې د امید بعضی اعتراضات او جوابات شبهات باقي کې د هغه جوابات ورته لکه دا به وخت خو سره زی اوس دې ځین امید خطابات شروع شو دا به اول خطاب قل وتو اي زمان نبي اهل الكتاب اي كتاب والا تعال ورا شي لا كلمه نيو كلمه تا سواء بيننا چې برابر د زمون مینس کې و بينكم او استاذ مینس کې ګور دی ایت کې هغه ته دعوت دی له توحید را شهید سی او خبری تا چې اتفاق خبره ده د سی کلمه د اعظم ګوستا سومینس کې برابر ده د دې کلمې تفسیر څه دی هغه ده الله نعبد دي ته تفسیر الکلمه ا کلمه ده الله نعبد چې موږ بندګی نه کوو الا الله سوا د الله نه بل چا ولا نشرک به او نه مشرکو د دې الله سره شی ان کوم سی بل ده ولا يتخذ او نبا جوڑی بعضنا بعضی زمانگا بعضن بعضو لرار بابن اختیار من حلال و حرامو من دون اللہ سوا دن لانا دری خبرو دعوتی ورک یو چکم دے دی که دری قسم انواع بدی خلقو ذکر دری دعوتی ورک یو دادا اللہ نعبد الا اللہ ذکر دی که شرک فی العبادتو دا اللہ سرے پی عبادت کی شرکان جو کڑیو برخداران ویراشه یوازی دا اللہ عبادت بکو دا بلچا بنک دوین دا دولانو شرک بیشه آدھا اللہ سر بسیان شرکو
ولا نشرك به شيئا شيئا مفعول مطلق دي معنا شيئا من من الاشراك ده شرك يو قسم بمند الله سره نک دا معنا يا مفعول به دي معنا شيئا من الاشياء ده سيزونو نچ پنومي سيز دي کنه دا بد الله سره نه شریکو مونږ او دا نکره راولیدا پس یا د نفی کی شیئا ندی کی سفید کی عموم عموم فائدہ اس قسم سیز با د الله سره نه شریکو دا معنا دویم قسم په دې کې شرکو د حلول عقیده او هغه په دې کې ورته شو چې ولا نشرک به شیئا الله سره به سیز نه شریکو